اتلایام ټول کتون کو تدا ویل غواړو چې زمونږ د پروګرامونو مقصد چا پورې خندا کول یا د چا زړه ازارول نه دي بلکې زمونږ مقصد تاسو په مخونو خنداګانې خورول دي که په دې ټوکو کې پس ناخوښه خبره د چا زړه ته خفګان رسي نو مونږ د هغوی نه معذرت غواړو.